نه دی راوړی هغه نه به فلش وه ښه لیپټاپ دې نه دی راوړی صحیح ښه بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ ایکسل کې په فل باندې موږ پرون کار کړی و نن راځو په کلیر باندې کار کوو کلیر معنا ختمول یا ختمېدل کله چې هم تاسو یو هغه جوړ کړی وي تاسو ورته وایي چې کلیر آل دې نه مطلب دا چې څه په دې ساحه کې دا ټول د موږ سره ختم شي فرض کړئ دغلته ما سره یو څه ډیټا دی دغه شکل کې همداسې کلاس فی admission او ټوټل دغسې یو سیستم ما جوړ کړی اوسي او زه راځم دلته په کلیر باندې به تاسو منظم پوه شئ په دې سیستم باندې صحیح ده زه راځم دې لپاره دغلته یو بارډر هم انتخابوم نیم لپاره هم ایریا پراخوم کلاس لپاره هم ایریا لږ پراخوم دې ځای کې د فی او اډمیشن لپاره او ټوټل لپاره هم ساحه پراخوم او زه راځم دی ټول چې کوم دی سنټر ته کوم هم او دې نه وروسته دی پورتنۍ ساحې ته چې دی یو کلر هم ورکوم او دی بول کوم هم نمبر یې ورته همداسې ورکوم یو نه تر لسو پورې نومونه هم احمد خان جان نور علي سراج غنی کریم ساحل دومره یو ډیټا ما جوړه کړې همداسې راځم کلاسز د ډي آی ټي همداسې راځم نورو لپاره هم همداسې ډي آی ټي تکراروم تر څو هغه وخت موږ نه زیات تېر نه شي صحیح ده فیس هم زه ټول لپاره رسوم همداسې 1200 د ټول لپاره سیم فیس ما ورسوم اډمیشن هم رسوم فرض کړئ 400 افغانۍ اډمیشن دی او زه راځم بیا د یو فارمولې له ذریعه دا دواړه څه کوم جمع کوم اډمیشن د فی سره جمع کوم چې ټوټل دومره پیسې راسي اوس یې کله زه غواړم دغه ساحه کې زه ورته کلیر نه استفاده کوم که چیرې زه ورته یم کلیر آل نو کلیر everything from the selected cells یعنې کوم سیلونه چې ما انتخاب کړي دي چې څه دي ټول څه که پاک ختم یې کړه ټول به څه شي ختم به شي خو که چیرې ته راځئ ورته وایي کلیر فارمیټس نو دې نه بیا مطلب دا دی کلیر اونلی د فارمیټینګ یوازې دې چې کوم فارمیټینګ دی دا دې نه ختم کړه نور ټول د دې ټکس او کنټینټ چې کوم دی دا پرېږده نو بیا به داسې شی کوي د دې فارمیټینګ چې کوم دی دا به نه ختموي او که چیرې ته ورته وایي کلیر کنټینټس نو دې نه بیا مطلب دا دی چې کلیر اونلی د کنټینټس یوازې به دې کنټینټ ته اثر کلیټېږي ټیکسټ ډیټا هر شی وایي ختمېږي صرف د دې فارمیټینګ به تا سره پاتې کېږي او که چیرې ته وایي چې دې ځای کې بل فارم هغه دی موږ سره کلیر کمنټس موږ او تاسو په ورډ کې ویلي وو که نه همداسې که چیرې دلته هم موږ کوم کمنټ اخیستی وي ریویو کې زه راځم فرض کړئ کمنټ اخلم های پرون ما همداسې یو کمنټ واخیسته دلته یو بل کمنټ ما اخیستی سلام او دغه کمنټونه او زه راځم دا ساحه انتخابوم زه ورته صرف داسې وایم چې کلیر کمنټس صرف ما ته کمنټونه څه شی که دی ځي نه کلیر کړه کمنټونه ټول څه شو دی ځي نه پاک شول او که چیرې ته دې ځای کې راځئ ورته وایي کلیر هایپر لینکس یعنې لینکونه د ما سره دی ځي نه کلیر شي فرض کړئ زه وایم چې دغلته د ډاکیومنټس کوم شاګرد چې ما سره راځي دلته یې باید ډاکیومنټس د دې سیف شي او زه راځم د دې ساحې لپاره هم سیم هماغه سیټینګز اپلای کوم لکه څنګه چې د نورې ساحې لپاره هم او زه اوس ورته یم چې دغلته ما سره د مختلف رقمه ډاکیومنټ لینکونه جوړ شي نو په انزرټ کې موږ یو موضوع دې نه وروسته وایو د لینک په نوم په ورډ کې هم موږ ویلی زه یم افغانستان په نوم فایل چې د دې سره لینک جوړ کړه او زه اوس وایم دا ساحه انتخابوم او زه دلته ورته په هوم کې کلیر کې ورته وایم چې کلیر هایپر لینکس نور شیان ما سره مه کلیر کوه صرف هایپر لینک یې دې ځای کې ما سره کلیر کړه دا څنګه نه کلیر کېږي ښه ګورئ د دې چې کوم هایپر لینکس دي دا به موږ سره څه شي کلیر شي اوس که چېرته په دې باندې کلیک اخلئ صرف ټکسټ یې پاتې دا سره لینک یې څه شو دې ځای نه ختم شو نو په دغه طریقې بیا تاسو کولی شئ چې هایپر لینک یې هم دې ځای نه څه کړي ختم کړئ خپل ځان لپاره په دې خو پوه شئ احمده بل موږ سره دغلته یو آپشن دی د remove hyperlinks یو clear hyperlinks دی یو remove hyperlinks
که چیرې تاسو بیا ریموو نه استفاده کوئ نو ریموو نه بیا مطلب دا چې بیخي ماته څه شی که ختم که ریموو هایپر لینکس باندې کلیک واخله ختم نه شي او کلیر هم دا کار کوي دا څنګه که دا دواړه تقریبا سیم کار کوي نو هایپر لینک تاسو سره څه کوي ختموي نو په دغه طریقې موږ کولی شو بیا دې نه هم استفاده وکړو بل سارت ان فلټر تاسو په ورډ کې هم ویلی وو کله چې تاسو غواړئ فلټریشن ترسره کوئ نو تاسو کولی شئ د سارت ان فلټر نه استفاده وکړئ فرض کړئ دغه ډیټا زه غواړم چې A to Z د برابر شي نو ته کولی شئ دغلته سارت ان فلټر کې راشي ورته وایي سارت A to Z به در سره ټول برابرېږي دغه شکل کې او که چېرې ته راسئ ورته وایي چې Z to A ماته برابر که نو بیا به تاسو سره دا Z to A برابرېږي S نه شروع واخیسته A پورې لاړ همداسې کولی شئ ورته وایي کسټم سارت او سارت باندې کلیک واخلئ دلته کولی شئ ورته ووایي چې څه شی ما سره سارت که نیمز څه رقم سارت که ما سره دلته کولی شئ آرډر ورته انتخاب کړئ Z to A یا A to Z هماغه سیم کار کوي دلته هم هماغه کار کولی شئ هلته هم او بل تاسو کولی شئ دغلته ورته ووایئ چې فلټر فلټر کې بیا خوبي دا دی تاسو ټیبل درس کې لکه چې نه وي فارمیټ از ټیبل کې دلته هم موږ سره همدغه یو موضوع د سارت ان فلټر په نوم تاسو سره به دغلته دې ساحه کې پورته ساحه کې ټایټل کې به تاسو سره فلټر بټنې راځي چې د هغې په واسطه بیا تاسو کولی شئ فلټریشن ترسره کړئ راشئ ورته لارجسټ ټو سمالسټ ټو لارجسټ د وړوکي نه تر غټه پورې ډیټا ماته راکړه Z to A ماته برابر کړه یا A to Z ماته برابر کړه نو فلټر بټنې به دلته ترسره راسي کولی شئ انتخاب یې کړئ هم په نمبرو کې هم همدغه سیم کار کولی شي نمبرو کې بیا سمالسټ ټو لارجسټ او لارجسټ ټو سمالسټ لوی نه تر غټه پورې او غټ نه تر وړوکي پورې وړوکي نه تر غټه پورې یا غټ نه تر وړوکي پورې هم اوس سمالسټ ټو لارجسټ شو نو یو نه به شروع شي تر لسو پورې به لاړ شي او که چېرې تا ورته لارجسټ ټو سمالسټ انتخاب کړ بیا به د لوی عدد نه شروع کېږي کوچني عدد پورې به ځي صحیح ده په دې خو پوه شئ احمد بل داسې کولی شئ دغلته بیا ورته ووایئ کلیر چې کوم هغه ما اپلای کړی دا د کلیر کا ساحه د انتخاب کا ورته ووایئ کلیر کې ښه دغلته راشئ ورته ووایئ چې کوم هغه ما ترسره کړی دا ما سره بېرته کلیر کا نو ته راشئ دغلته ودرېږه ورته ووایئ دا اوس ځکه موږ سره نه راځي ځکه موږ هېڅ فلټریشن نه دی ترسره کړی ته یو فلټریشن ترسره کړه دلته ودرېږه کلیر چې کوم فلټریشن تا ترسره کړی وي هغه به درسره کلیر کوي او ته کولی شي بیا فلټر بټن یې بېرته د فلټر بټن کلیک کولو سره بېرته لرې هم کړي فلټر راوستل غواړي فلټر بېرته لرې کول غواړي بل فایند موضوع هم موږ او تاسو په ورډ کې ویلی وو تقریبا دلته صرف ریویو ته ضرورت دی صحیح ده فرض کړئ زه غواړم په دغه خپل اکسل فایل کې یو څیز پیدا کړم نو ته کولی شي یو نوم پیدا کړم یا یو بل څیز د فایند نه استفاده وکړې فایند باندې کلیک واخله څه شی پیدا کول غواړې زه ورته د ساحل په نوم ساحل په نوم کوم هغه شته دی فایند نیکسټ ډایرکټ درته پیدا کړم زه ورته وایم د معراج په نوم معراج په نوم کوم هغه شته دی فایند یا زه ورته وایم د ډي آی ټي په نوم کوم ورډ دلته موږ سره شته فایند آل ټول پیدا کړه په یو ځلې اوس وګوره لاندې ټول یې درته پیدا کړه یا هم دې نه وروسته موږ او تاسو یو بل هغه دی اپشن دی موږ سره ریپلیس ریپلیس نه مطلب څه دا ماته ته ووایم بدلول یو ټیکسټ په بل ټیکسټ بدلول آفرین فرض کړئ زه اوس وایم چې ډي آی ټي په نوم چې کوم هغه د کلاسز دي دا ټول ما ته څه شي ته بدل کړه ماس ته بدل کړه دلته راشئ ورته وایئ ریپلیس آل ښه ته اوس ما ته دا ووایه ریپلیس آل او ریپلیس ترمنځ فرق څه شی دی یو دا نه ریپلیس کوي او آل ټول په یو دغه سره ریپلیس آل څو ریپلیسمنټ ترسره شو لس دانې ټول څه شو ریپلیس شو سره نو په دغه طریقې بیا کولی شئ ریپلیسمنټس هم ترسره کړئ بل کولی شئ ګو ټو د تللو په معنا دی فرض کړئ زه ورته یم چې زه څه شته سپیشل ته راځم زه ورته یم دغه کمنټ ته زه تلل غواړم دغه کنسټنټ ته زه تلل غواړم یا کومې فارمولې ته تلل غواړې نو د ګو ټو نه کولی شئ استفاده وکړئ یا دلته راشئ ورته کوم ټیکسټ ولیکه زه ورته یم د ماس په نوم کوم هغه شته دی اوکې دلته موږ سره دی مسینګ دی صحیح ده یا ته کولی شئ دلته سپیشل ته راشئ چې دا څیز موږ سره کوم ځای کې دی کمنټ کې دی یا کانسټنټس کې دی یا بل څیز کې دی که چېرې ته ورته کانسټنټس انتخاب کړي بیا در سره څه کوي په نښه کوي او پیدا کوي په دې موضوعات تاسو ټول پوهېږئ ګو ټو سپیشل هماغه سیم کار کوي تاسو بیا دوباره هغه ته راوړئ فارموله تاسو ته فارموله ښیي
فرض کړئ زه دغه ساحه کې ولاړ یم، زه ورته وایم فارموله چېرته استعمال شوې، هماغه ساحې ته ما ویسم، راشه ورته وایې فارموله. دې ساحې کې موږ یو فارمولې نه استفاده کړې که نه، اډمیشن هم فیم له اډمیشن سره جمع کړی، نو ځکه یې دلته راوستو. بل تاسو کولی شئ دغلته ورته ووایئ چې کمنټس، کمنټ چې کوم ځای کې لیکل شوی اوس نو سل ور فایند، هېڅ سل کې هم کمنټ نه دی اخیستل شوی. که چیرې ما ریویو کې دغلته کوم کمنټ اخیستی وي، فرض کړئ های ما ولیکه، دلته هم زه راځم های کمنټ ما اخیستې، او زه اوس ورته وایم په هوم کې چې ګو ټو کمنټس، نو دلته راشه کمنټونه بیرته راوړه. یا هم ته کولی شې دغلته ورته ووایې چې کنډیشنل فارمیټینګ، کوم ځای کې چې ما د کنډیشنل فارمیټینګ نه استفاده کړې وي. په حاضري کې ما تاسو یو سیستم ښودلی او کنډیشنل فارمیټینګ کې که نه، کله چې به مونږ پی لیکه آبي رنګ به شین رنګ به یې راوړه، او کله چې ای لیکه هغه یې راوسته. فرض کړئ دغلته ما کنډیشنل فارمیټینګ نه استفاده کړې، ما ورته ویل که چېرې دې ځای کې ای ولیکل شو نو ته ورته سور کلر ورکوه، ریډ کلر، اوکې اینډ اوکې. او زه بیا ورته وایم په کنډیشنل فارمیټینګ که چېرې دغه ساحه کې موږ سره پی ولیکل شو نو دی کس موږ سره څه دی پرزنټ دی. د دې لپاره ته کولی شې ورته ووایې کسټم فارمیټ کې شین رنګ ورکوه ورته، اوکې اینډ اوکې. اوس راشه پی دې ولیکه، او زه راځم یو څو دانې ای هم لیکم تر څو بیا هلته موږ سره. اوس که چېرې زه راځم ورته یم کوم ځای کې کنډیشنل فارمیټینګ استعمال شوی، هماغلته ما ویسه، ما ته وایي دغه ساحې کې څه شی استعمال شوی، کنډیشنل فارمیټینګ استعمال شوی. بل موږ سره دغلته یو آپشن دی د کانسټنټس په نوم. د دې نه مطلب دا دی کوم ځای کې چې ډیټا دی هغه ټول موږ ته څه شی کړه، انتخاب کړه. که چېرې ټیکسټ نمبر هر څه وي دا ټول موږ ته په نښه کړه. بل موږ سره دغلته دی ډیټا ویلیډیشن، که چېرې کوم ساحې کې موږ لګولی وي هغه یې ځای ته ما ویسه. دې نه وروسته موږ او تاسو په ډیټا کې یو موضوع وایو دغلته د ډیټا ویلیډیشن په نوم، هلته بیا په دې کار وکړو چې ډیټا ویلیډیشن څه کار کوي. صحیح ده؟ اوس که چېرې تاسو یوه هم وایم پوهېږئ پرې نه. صحیح ده؟ بل سلیکټ آبجیکټس، دا باید ته ماته وایي څه مطلب دی. زه غواړم او یوازې آبجیکټ انتخاب کړم. آبجیکټو کې موږ سره څه شی راځي، شیپونه راځي، بل څه شی راځي، عکسونه راځي، او بل چارټ راځي، بل څه شی راځي، سمارټ آرټ راځي. نو ته چې کله غواړې چې آبجیکټ انتخاب کړې، سلیکټ آبجیکټ باندې کلیک واخله، اوس آبجیکټ به ټول تا سره دغلته وي، کولی شې هغوی نه انتخاب وکړې. صحیح ده؟ سلیکشن پین نه مطلب څه و، سلیکشن پین دې کې به موږ سره ټولې آبجیکټ دلته ښودل کېږي چې دغومره آبجیکټ تا سره څه شی دي موجود دي. ته کولی شې هاید آل او شو آل نه استفاده وکړې. ښه په دې خو پوهېږي. ښه دې کې خو څه مشکل نشته دی. دا ځکه زه درته داسې شارټکټ وایم ځکه دا ستاسو باید په یاد وي. صحیح ده؟ ورډ کې دا ټول موږ ویلي. ښه سبا بیا انشاءالله په انزرټ کې پایوټ ټیبل او د نورو موضوعاتو کار وکړو. صحیح ده؟ نن لپاره بس دی. او مخکیني درسونه هم در سره وګوره، بیا در باندې پوه کېږي. صحیح ده؟